په وخت راوزخه په لویه لاره تګ دی زمونږ، په وخت راوزخه په لویه لاره تګ دی زمونږ، د باچا خان د نظریې دپاره تګ دی زمونږ. د سترګو شونډو او د زلفو کیسې ختمې کا بس، د سترګو شونډو او د زلفو کیسې ختمې کا بس، پرېدا پسې اشنا رهباره تګ دی زمونږ. بسم الله الرحمن الرحیم. د راغلو میلمنو ډېره زیاته مننه کوم چې مونږ اوري مونږ برداشت کوي. سو شعرونه دي چې اوږی یم تږی او نهر اوسېږم، اوږی یم تږی او نهر اوسېږم، زه د خپل کلي نه بهر اوسېږم. مور مې یادېږي زړه نیولی نشم، مور مې یادېږي زړه نیولی نشم، د مجبورۍ نه مسافر اوسېږم. منظر صاحب شعر دی، لکه طوطي پنجره کې نه اوسېږم، لکه طوطي پنجره کې نه اوسېږم، د باز بچی یمه په غر اوسېږم. مننه مهرباني. لکه طوطي پنجره کې نه اوسېږم، د باز بچی یمه په غر اوسېږم، کله نه تا باندې مین چې شومه، کله نه تا باندې مین چې شومه، اوس د خپل ځانه نه خبر اوسېږم. اوس بس د مینې جواری قبلوم، اوس بس د مینې جواری قبلوم، ای بس د نور به جوارګر اوسېږم. غزل دی چې نشه مې پریخوا له خماره مې توبه وویسته، نشه مې پریخوا له خماره مې توبه وویسته، دا کار مې پریخو له دې کاره مې توبه وویسته، نشه مې پریخوا له خماره مې توبه وویسته، دا کار مې پریخو له دې کاره مې توبه وویسته. یو پیغلې ویل چې اوس به زه بازار ته نه ځم، یو پیغلې ویل چې له بازاره مې توبه وویسته، یو پیغلې ویل چې اوس به زه بازار ته نه ځم، یو پیغلې ویل چې له بازاره مې توبه وویسته. د وطن حال مې ماتمونو ته اوس پاتې شولو، د وطن حال مې ماتمونو ته اوس پاتې شولو، نغمې مې پریخوې له ستاره مې توبه وویسته. او چې تا ویلي اوس غلط کارونه نه کومه، چې تا ویلي اوس غلط کارونه نه کومه، د بدو ردو ستا لپاره مې توبه وویسته. ساحل زړه مې دردېدلې خو بدل شومه زه، ساحل زړه مې دردېدلې خو بدل شومه زه، اقرار کومه له انکاره مې توبه وویسته. سو شعرونه جي نور دي چې چې شپه شوله او ستوري په اسمان راووتل، چې شپه شوله او ستوري په اسمان راووتل، خالونه په رخسار مې د جانان راووتل، په شاړو شاړو غرونو کې سپرلی شولو اشنا، په شاړو شاړو غرونو کې ګلان راووتل، په شاړو شاړو غرونو کې سپرلی شولو اشنا، په شاړو شاړو غرونو کې ګلان راووتل. ای دا ځلې به جنګ وي د غیرت او د پښتو، ای دا ځلې به جنګ وي د غیرت او د پښتو، ای دا ځلې بچي د باچا خان راووتل، ای دا ځلې به جنګ وي د غیرت او د پښتو، ای دا ځلې بچي د باچا خان راووتل. په خواشي به یې ګیره ونو ډېر به معتبر و، په خواشي به یې ګیره ونو ډېر به معتبر و، دا اوس خو ډېر عجب عجب شیخان راووتل، په خواشي به یې ګیره ونو ډېر به معتبر و، دا اوس خو ډېر عجب عجب شیخان راووتل. مهرباني.